السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. څنګه جوړونو خی طبیعت هم خی د تبرجل روډ دی مازیګر ټیم دی ماخام بس اذان کې دوه ورځې دی او 15 منټه شته دی. مې لږ ویډیو وکړم تاسو سره به شیر کوم او د ځان خیال ساتي. بس دا یخنی دې طرف ته ډیر زیات یخنی وو اوس دا صرف د سهار یو دې سحر کې او په دې ماخمستان کې لګي خوالي به یا خوالي لګي غاره د ورځې وس دون خاص نه دی نه خو بدون بس مخ یو دې انتهایی ډیر زیات یخنی وس دون دي چې وس بس موسم لا خښوي دي. دا تاسو سره دا ویډیو شیر کوم بس دا چینل سره سبسکرایب کې پاکستان ته ان شاء الله رواني د خیر دون ورځې نه دي. بس دا چینل سره سبسکرایب کې خاچې مهرباني والسلام.